Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo mulhid da yo clip cha ra wale galo da si khodir di mulhidin da yo clip cha ra wale galo da da zan ne farzi dastan jo kade de aw pa islam ani itrazat ki pa mukhtalif shaklon ke dwi che ra yo mulai sab ta me wale che ra mulai sab da zalme da si khafa de o da si جنت ته به لاړ شو هلته به مزې او داسې چی به وسکو داسې به وکړو دا به وکړو خوراکونه به یو ښه مزې به یو دلته مې دا زړه داسې خفه دی په دې انداز کې هغه ملحد لګیا دی بیا د بېغیرتۍ اندازه دې حد کې ده لکه د ده د بېغیرتۍ اندازه او د انسانیت هغه خلاف تصور او سوچ چې خپل شکل یې بدل کړی دی دا خپل شکل بدلول چې خپل اصلي اوریجنل شکل یې نه دی بلکه نن سبا دی کیمرو کې د سیستم راوتی شکلونه ناو چهره بدلی یو حلیه بدلیږي نو یو خدا د بی غیرتۍ دلیل هم دی چې دا لکه ډیر بی غیرت انسان دی چې خپل اصلي اوریجنل حلیه کې دین شیرات للی او دویم دا کم خپل شکل چې بدل کړی دی نو دا د دې دلیل هم دی چې الله رب العالمین دی په خپل کم خپل اصلي شکل کې پیدا کړی دی هغه تخلیق د الله سبحانه و تعالی هم ته دننه دی خوښ او د دې سوچونه همیشه هم د سي دا منفي سوچ والا خلک زه د ده د اعتراضاتو جواب کوم انشاءالله د دې ملحد جواب دله ورکوم چې ده دا کوم فرضي داستان جوړ کړی چې مولوي صاحب ته مې ویلې چې جی بس داسې جنت ته به لاړ شو داسې به هلته به لږ چی به اوس کوو داسې به خوشحاله یو زه د دې جواب کوم انشاءالله تعالی خو دې نه مخکې تاسو ته یو خبره کوم چې په ټوله دنیا کې وګرځئ تجربه وکړئ د ملحدینو او د دې داهریانو نه کمزوري استدلال ولا خلک به پیدا نه کوي دوی چې دا د جنت په باره کې خلکو ته شکونه وره چې ستاسو څه خیال دوی څه مطلب دی د دې مطلب اصل کې دا دی چې دا کوم سیزونه موږ په سترګو وینو بس صرف دا منل پکار دي چې موږ ته کوم سیز په سترګو نه ښکاري موږ کله ټچ کړی نه دی او موږ ته په حواس خمسه معلوم نه دی نو هغه لحاظه موږ نشو منلی اصل کې د دوی دا یو باطل تصور دی نو دی ملحد ته ووایا دی بی دینه ته ووایا یا ډېر بی عقل انسان یې کم عقل انسان یې دا خبره په دوی ښه لګي که بده لګي دا په ډېره بده لګي وایي تا ما ته ولې کم عقل وویلو ولې ما ته بې وقوف وې نو ورته یې دا عقل لږ ما ته راواخله که نه په دې پلیټ کې لږ کېده وه مخې ته یې کېده وه څنګه دی دا عقل داسې د لرګي نه جوړ دی د پلاسټک نه جوړ دی د عقل د اوسپنې نه جوړ دی که د غوښې نه جوړ دی د عقل کم کلر کې دی سپین دی که تور دی سور دی که شین دی کم کلر کې دی چې ته منې چې په تا کې عقل دی خو تی ماته ښودلی نه شي نو په تا کې دننه یو څیز موجود دی او ته وایې چې په ما کې شته او هغې ثابتولو دپاره ته ماته هغه نه شي د هغې وضاحت نه شي کولی اکسپلینیشن نه شي کولی هغه ماته ښودلی نه شي مشاهده د هغې ماته نه شي کولی نو په تا کې دننه یو څیز موجود دی ته وایې ما کې موجود دی هغه ته ماته نه شي ښودلی ته د لوی الله په باره کې او هغه الله وایي چې جنت دی جهنم دی قیامت دی دا خبرې روانې دي په دې باره کې ته څوک چې ته اعتراض وکړې ته یې څوک چې ته د خپل ځان د دې یو څو فوټه بدن جواب مالا نشي راکولی ته د دې په باره کې ما نشي مطمئن کولی دویمه خبره دا ده دوی خو چونکې قرآن او حدیث خو موږ دوی ته نه وایو دوی خو لکه قرآن او حدیث خو به هغه چاته وایي چې چا په ایمان یې که نه دوی خپله ایمان نه دی راوړی نو مسلمان او مؤمن ته به قرآن او حدیث وایي خو ده ته به څه وایي ده ته موږ د دوی په ژبه کې خبرې کوو د ده په ژبه کې څنګه خبرې کوو دوی کنه مولوی صاحب ته مې ویل چې یاره مولوی صاحب دا زړه مې داسې خفه دی او بس جنت ته به لاړ شو هلته به چې کوم دی داسې چی به وسکو هلته به داسې یو خوراکونه به یو مزې به یو چمنونه به یو پارکونه ښه زمونږ خو الحمدلله په دې ایمان دی خو ته خو یې په مذاق کې وې لکه ستا په ایمان نشته که نه دا ستا دا خبره د عقل نه خلاف ده د وخت نه مخکې چې دا ته کوم جنت غواړې که نه زه تا ته وایم چې ستا دا وړوکی زوی دی د پینځو کالو د اے ملحده د پینځو کالو او زه تا ته ویم چې دا ولې ډاکټر نه دی دا ولې انجینیر نه دی جوړ شوی یاره پینځه کاله عمر یې ته ما ته سوی ته ما ته چې د الله بنده اے مولوی صاحب دا خو به اول زه په پرایمری کې داخل کړم دا خو لا ماشوم دی بیا به هغه پرایمری سکول وایي څو کاله به هغې کې تیر کړي نرسری به وایي پلے ګروپ بیا به چې کوم دی کے جی ته شي بیا آینه پس کلاس ون ټو تھری فور فایف فایف نه پس به دا پرایمری پاس کی وینا بینا به دې په دې پوه شي سکول څه ته وایي لیکل څه ته وایي دومره یو شعور به پیدا شي
هغه نه پس بده میډل پاس کوي اتم بیا بزی جی میټرک په پاس کوي میټرک نه بعد بده کالج لزی فرست ایئر سیکنډ ایئر یا به د چکم دې میډیکل وای یا به انجینیرینګ وای یا به چکم دې آرټس کې یو مضمون ځان لخوا خی چې هغه د خو خد چکم مضمون بیا باغې نه بعد یونیورسيټي ته ځي یونیورسيټي کې به دې چکم دې په یو یو فن کې بده سپیشلایزیشن کړ ډیپلوما باخلی یا به دې میډیکل شوبې ته ځي نو ډاکټری به وای دا غیر ډیپلوما به والی هغې نه بعد به چې کوم دے دے بیا ڈاکٹر جوړیږي تو پنځو کالو ماشوم نه ته ماته څنګه وایي ڈاکٹر جوړ کا تو خو ماته دا جواب راکې کنه ملحده چې زه تاته یم دا د پنځو کالو ماشوم نه ڈاکٹر ولې نه جوړی ته ماته دا چې صبر کوه دا خو لا ډېرې قیسې مینځ کې دي نو وروسته به ڈاکٹر جوړیږي کنه دا جنت څنګه نن غواړي زمانه ملحده دل دې کې هم ډېرې غټې قیسې دي دې کې هم مینځ کې ډېرې غټې قیسې دي دا ټولې قیسو نه چې تیر شوی نه جنت او جهنم خپل ټیم دی څنګه چې د طالب علم د امتحان خپل ورځي د ریزلټ خپل ورځي اول امتحان ورکی بیا ریزلټ راشي بیا پای کې پته ولګي څوک پکې پاس شو څوک پکې فیل شو څوک فرست پوزیشن کې راغې څوک سیکنډ راغې څوک تھرد راغې چا اے گریډ واخسته چا بی گریډ واخسته چا سی گریډ واخسته په دنیا کې خود د ځان له اے بی وقفه او احمق انسانه د دې یو څو ورځو ژوند لپاره خود ځان له د لانګ پروسس خو خکړې دی چې څوک کال سلویخ کال به په دې تعلیمي مرحله کې تیر کې 35 سال نه پس به چې کوم دې ډیګری وکي بیا به چې کوم ډیګری به واخلي او دا غي کې به چې کوم دې مطلب درې ډیپلوما به واخلي سپیشلایزیشن به وکي اله به انسان هغه مرحله ته رسیږي وروسته به بیا کې میډیکل شعبه د نو ډاکټر به جوړیږي او کې انجینیرینګ شعبه د انجینیر به جوړیږي نو په دنیا کې خدا مانی چې ول به ماشومی او پرایمری به وي او بیا به میډل وي او بیا به میټرک او بیا به غي نه بعد کالج دوری او کالج لایف نه بعد بیا یونیورسيټي او بیا باغې نه بعد ډیپلوما ای او بیا باغې نه بعد انټرویو ورکي او بیا باغې نه بعد سلیکشن د دکیږي چې آیا د مونږه په ادله یو جاب او سرویس ورکو کنه د دې لایق دی کنه نو نه پس بیا مونږ ګورو سلویخ کال بعد 15 دیرش کال بعد مونږ د ګورو چې په سپټال کې ډاکټري اغې نه بعد بیا مونږ ګورو چې په یو محکمه کې انجینيري ډیپلوما ورته ملاوي شي د الله سبحانه و تعالی د یو قانون دی چې دا دنیا ده دلته ستا پیپر هم روانې دي او زما پیپر هم روانې دي دا ته چې کوم عمل کې خبرې کې او کینی او پاسي او دا زه چې کوم د دې دپاره الله سبحانه و تعالی ملائک مقرر کړي دي کته منې که نه منې ته شل زل د شترمرغ په شان ته په دې شګو کې سر ورکه نو په دې باندې ستا په دې نش باندې سنه نش کیږي شته دی قیامت هم شته او دا ورځ را روانه ده د دې مثال درکم دا مثالونه ځکه ورکوم چې چونکې ما تاسو ته مخکې ویلې چې ملحدین خو قرآن او حدیث نه مني کنه زما په قرآن او حدیث ایمان دی الحمدلله نو دوی له به داسې عقلي مثالونه ورکوي دی دا ځان باندې چې بخزمان نوم یې ښی دی خپل نوم بیا هم بدلي خو ډېر بېغیرته دی بېغیرته انسان دی کیدای شي بخزمان به چېرته زموږ د یو ښه ډېر ښه خرونه به د هغې به دا بخزمان نوم وي زموږ ډېر پښتانه او ښایسترونه به یې دا بخزمان نوم وي دې ظالم دا د بخت زمان دا نوم چې کوم دی اسې وشرمولو د دې بي وقف د دې احمق د دې ظالم په پته لګي خپل اوریجنل کم نومي نو دومره خو یو بي غیرت دی د استدلال په میدان کې بي غیرت دی خپل اوریجنل شکل هم نه خپل اوریجنل نوم هم نه نو دا د تک چا ویلی وي د مور په خېټه کې د مور خېټه خو دې منی کنه ملحد خدا منی کنه چاول ماشوم چرته د مور په خېټه کې کنه دین خو انکار نه کوي کنه ورته کده د مور په خېټه کې تاته یو کس درغلې وي بل فرض هغه ټیم تا خبرې کولای شو تا ته ویلی وي چې یاره بار نه دی یو ډېره لویه دنیا ده په هغې کې چې کوم دی اسمان دی لاندې لویه ځمکه ده په هغې کې ډېره ښایسته سینریانې دي په هغې کې سیندونه دي په هغې کې داسې ښکلی سمندر دی د هغې نظارې دي په هغې کې چې کوم دی جازونه دي په هغې کې چې کوم دی ګاډي دي په هغې کې هوټلې دي په هغې کې پارکونه دي په هغې کې چې کوم دی موسمونه دي ښکلي ښکلي او په هغې کې میوې دي خوراکونه دي او ته دومره وړوکي ځای کې شاه بزر کوو چلته لاړ شو کله به او نو تا به آیا هغه ټیم دا منلی وې چې یاره بار داسې غټه دنیا شته د مور په رحیم کې هم تا ویلی چې نه مړه خو ټوله دنیا چې دم دا داسه دا خو زما سمج کې نه راځي نو ستا په دې سمج کې نه راتللو معنی آیا دا وچې دنیا نشته ستا په سمج کې د مور په رحم کې د ماشوم په سمج کې دا نه راځي چې بار ډېره لویه دنیا ده ډېر لوی جهان دی او په هغې کې دا دی او دا نو آیا د دې ماشوم د بې عقلۍ د لاسه د ده په سمج کې دا نه راتلل چې بار یو لویه دنیا دا او دی به یو څو ورځې بعد ورځي آیا د دې معنی داره چې دنیا نشته شته د ده په سمج کې نه راځي دا د کمزوري ده دا د عقل کمزوري ده خوشته ده
یو سور ازی بعد یو سو میشتي بعد بیا دا ما دنیا ترش وړکه ماشومی خلک یې غاخونه نه پي خوري بیا سو وخت بعد غاخونه وشي نو خوراک دا اخز او د هضمولو ماده په کله پیدا کی بیا رور لویږي بیا دا غینه بعد چکم دی د وړوکوالی دور دی بیا د ځواني دور دی بیا د بوډاتوب پوخ عمر دور دی بیا د بوډاتوب دور دا سټیجونه دي د ژوند دا ټول بیا دی ویني خو کله مور پر رحم کې ورته ویلی بیا نه منله دغه شان دا ملحد او بيدین ته چې ته وې چې اخرت را روان دی لوی جهان را روان دی د قیامت لوی ورځ را روانه ده هغه رب چې دا کائنات پیدا کړی دی دا لوی جهان یې ودرولې دی کني ملحد دی مونږ ته وې دا جهان چا پیدا کړی دی ملحدین ته چې کینې کنه دې د بحث نه دی ګوره دی وې یاره دا د سې وچی یو بلز شو یو دماکو شو د دماکی په نتیجه کې چې کوم دی بیگ بینګ ورته دی بیگ بینګ یو دماکو شو لا او دا غي په نتیجه کې بس دا دنیا وجود تراغه او دا غرونه هم پکې پخپله پیدا شو دا سیندونه هم پکې پخپله روان شو دا ځنګل هم پکې پخپله ولګېد او دا اسمانونه هم پخپله ولګېد او دا ځمکه هم خوره شو لو دا چې کوم دی دا موسمونه هم پخپله بدلیږي او دا هر څه پخپله روان دي شابسي اے عقل مند انسان صبر عقل لید صبر بي وقف د جهان دا موبایل لید دا دی موبایل ته وګور دی ملحد ته وایا به بیګاز او دوما او سار چر پاس د بالغ دلان دی او بلز شو دا موبایل پیدا شو منی در سره دی ملحد ته وایا دا د الله او د رسول او د دین او د اخرت نه منکر ته وایا ورته یاره دا څه کارو شو چې بس دا یو بلزو شلو چې قتل می زما درې چته کور جوړ شو او دا زمونږ جمعه ته نه مسجد په دالوې مدرسه دا د سکارو شو چې بس مړه یو بلزو شلو دا مسجد جوړ شلو دې در سره منی دې در سره نه منی دې در سره نه منی نو چې دې در سره دا نه منی چې دا درې سلور مرلې کور په خپل جوړ شو دا د سترونو په حساب موبایل په خپل جوړ شو ورته وي د عقل نه خلاصه بي وقفه انسان د نفسيات او ډاکټر لالاټ شزان له علاج وکا نو چې دا وړوکه موبایل ته نه منی چې پخپل بړز شو جوړ شو دا ټول جهان د دې موسمونه د منظم سیستم د انوار سپوږمۍ ستوري شپه ورځ په یو منظم انداز د دې غرفتار دا څنګه پخپل وشو دا څنګه پخپل وشو ندی وجنا موږ دې خلکو توایو چراشي د فطرت سره ډغرې مو وای ستاسو نه انسانیت موته ده د زړه د درد نه ته خبرې کوم د زړه د درد نه دعوت در کوم کینه د استدلال په میدان کې خبرې وکي او بیا راشي قران حدیث سټډي کوي وګوري آیا د الله د کتاب د قوانین او زموږ د خوږ نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث آی د انساني فطرت سره برابر دی او کنه دی والله العظیم د اسلام تعلیمات ټول دا د انسان د فطرت سره برابر دی والله العظیم الله قران کې فرمایي فطرت الله التي فطر الناس عليها الله رب العالمین په دې فطرت باندې د ټولو خلقو د انسانيت پیدایش کړی دی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي كل مولود يولد على الفطره هر ما شوم چې پیدا کیږي په فطرت د اسلام پیدا کیږي خود ماحول د لاسه د ماحول سره به منی د ماحول سره وی د ماحول د لاسه چې مور پلار غلط عقیده والی فابواه يهودانه او ينصرانه او يمجسانه مور پلار يهودياني د ماحول د لاسه دی يهوديش مور پلار نصاراي نصرانيک مور پلار مجوسي مجوسيک مور پلار مشرکاني دی مشرک ورنه هر انسان الله رب العالمين په فطرت د توحید پیدا کوي او تاسو راشي د زړه نه تعصب لري کوي القران تکینی والله العظیم چې په قران کې کوم د توحید ایتونه تدا واوره په دې سره تمره خواږه لګی د فطرت سره برابر دي چې کله الله رب العالمین د کائنات او د تخلیق دا موضوع ذکر کوي چې الله رب العالمین فرمایي غرونه مې پیدا کړل په غرونه کې مې لارې جوړې کړلې او څه غرونه مې په یو رنگ کې پیدا کړل سمې په بل رنگ کې پیدا کړل سمې داسې دا دغه رنگا د موسمونو تذکره چې الله رب العالمین کله کوي د دې وریزو تذکره کوي بیا د غینه د باران او د غلې د وریدو تذکره کوي بیا الله سبحانه وتعالى د اسمانونو د ځمکې د کائنات او د پیدایش تذکره کوي د انسان د پیدایش تذکره کوي د انسان د دې ژوند د مختلفو ادوارو تذکره کوي الله رب العالمین کوي او دغه رنگ نور عقلي دلایل ډېر په دې مکی سورتونو کې په کثرت سره ذکر کیږي والله چې د انسان چې انسانیت پکې او انساني شعور او فطرت برابري هغه بل اخر د اسلام دی حقانيت منلو ته مجبور کیږي او نن د دې ښکارا دلیل څه دی ښکارا دلیل څه دی
په یورپ کې په مغرب کې اسلام ټول نزيات په تیزی روان دي په غوي چا توري خېدا په غوي چا ټو پکی خېله چې شابه اسلام تراش دا غوي خپل سوچ فکر او تحقیق کوي ته قران هغه انګلیش کې ترجمه وګوري یا سوالات د علماو نه وکي او دا غي د وجه الله سبحانه وتعالى غوي نارینه او زنانه لګي دي اسلام ته را داخل کی دا غي په وجبان مطلب پکار دي زد عینات پرېګ دي منګه وسم تاسو ته چې کوم دې بدنیت نه یو تاسو ته موږ بدنیت نه یو چې ګینه موږ تاسو ته غلط الفاظ استعمال کو نه زمونږه دا طریقه ده او چې موږ کنزلی وکړو تاسو ته کنزلی درته نه کو بلکې موږ تاسو ته دعوتي فکر درکو موږ در باندې خفه کیږو چې پرېګ دې دا خبرې راشي د قران کریم ترجمه وای د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث وای دا وګوري دا سټډی کوي بیا به ته خپل پته ولګي چې حق سدي او باطل ماته یو کلیپ بلم راغلی دی زبا دا غي تذکرہ ان شاء الله تعالی په بل مجلس کې بیا کوم ان شاء الله کدي چې کوم کلیپونه چا سره چې هغه د ملحدینو وي ان شاء الله مونږ د سید ام د دی په انداز کې په عقلی استدلال سره ان شاء الله تعالی دوی ته د اطمینان ورکولو لپاره تیار یو او مونږ د دوی خیر خوایي په سره کې ساتو چې د الله سبحانه وتعالی په دین پوه شي زموږ ورونه بشي په اسلام او په کلمه کې زموږ ورونه بي او مونږ لکه مطلب دا دی چې دا غوړو چې الله سبحانه وتعالى دوی دی دین تراولی او د اور د جهنم نه الله رب العالمین بچ کې واغ اخري خاتمه خراب نشي او ان شاء الله تعالی دینه باد یو بل د دوی یو دغه کلیپ کړه د ماته چراولې غلو د دغه په اړه کې کړه د چارلس ډاروین چې کوم نظریه ده د ارتقا په اړه کې ایولوشن چې ورته وای او پاری کې سې یو بل دونه ایشتلې دا داسې کنا لکه خپل کم خراب شکل چې د جوړې پاری کې په غب غب کې دی لګې دی په اسلام حمله کې اخري خبره ده تدا کوم چې داسې کلیپونه د دې خلکو مشير کوي کې دې شي داسې کمزوري خلک یا داسې معمولی غندې علامه کا شیطان وسوسه ور واچي او تاسو دې کلیپونه د شیر کولو د لاسه ځکه بعضی مرګري خو په دیني شیر کوي چې ير مون خلکو ته خو جوړه غړي وړي وای هغه غړي وړي وای خو ارسو بستا په شانتني ایرور چې د پدې ګډ وډ وپوي شي ډېر کمزوري خلک شته دي نارینه او زنانه او لہذا اګنور کوي بالکل دا مشیر کوي البته یو عالم له لګل شي چې را دا کلیپ جیتا سو اوري او د دې جواب وکي نو دا به تر خبره السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.